أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو پرنټرپیډیا. دا زمونږ دویم لیکچر دی، لیکچر نمبر 2 انګلیش ګرامر. په مخکینی لیکچر کې مونږ ناون زده کړی او د هغې ټایپس زده کړي. نن به مونږ په پروناون باندې خبره کوو. پروناون څه ته وایي؟ A word which is used instead of a noun is called pronoun. هغه ورډ چې هغه د ناون په ځای استعمال شي هغې ته پروناون وایي. لکه فار اگزامپل زه د یو هلک قصه کومه چې باسط یو زما ملګری دی، هغه ښه سړی دی، هغه د سکول ټیچر دی. نو دا هغه ټکی زه د باسط په ځای استعمالوم. نو د ناون په ځای چې کوم ورډ یوز شي هغې ته پروناون وایي. اوس راځو ټایپس اف پروناون له. دا موږ اهم ټایپس کوم چې د پروناونز دي هغه موږ راغستي دي. د ټول ناول دی پرسنل پروناون. د دې ډیفینیشن موږ لیکلی دی تاسو ته. It take the place of people or things and are often used to replace a proper noun. دا اکثر یعنی عموما دا د proper noun په ځای استعمالیږي او دا موږ ته څه ښیي؟ people او things ښیي. لکه فار اگزامپل دا بلکې دا د دې مثالونه دي. I, you, he, she, it, we, they, her, him, them. دا که تاسو ووینئ نو دا ټول لکه فار اگزامپل I دی، نو I یو پرسن چې کوم دی هغه انډیکیټ کوي، پیپل نه دا راځي، یو هی شي دغه شانتې، دا ایټ ته ایگزامپلز دي. پوزیسیو پروناون پوزیشن ملکیت ته وایي. یو POSTIONE هغه پوزیشن ته وایي، هغه مقام ته وایي. او دا پوزیسیو پروناون چې کوم دی دا ملکیت ښیي موږ ته. هغه پروناون چې هغه موږ ته د چا ملکیت ښیي، لکه ماین زما، یورز د هغه د ستا، سوري هز د هغه، هرز د هغې، دا شانتې اورز او دیرز. نو دا موږ ته ټول ملکیت ښیي. ریفلیکسیو پروناون اٹ اینڈز وذ سیلف اور سیلز. د دې په آخره کې عموما سیلف راغلی یا سیلز راغلی. اینڈ ریفرز بیک ټو د ناون، او دا واپس ناون ته اشاره کوي، لکه هر سیلف، هم سیلف، مای سیلف، یور سیلف، دم سیلفز. لکه فار اگزامپل یو سنټنس دی زما سره چې I can do it myself. زه دا په خپله کولی شم. مای سیلف، دا مای سیلف ټکي بیا واپس I ته اشاره وکړه. دې ته بل نوم هم وایي انټنسیو پروناون کې هم دا راځي، کوم چې انټینشن شو کوي چې I can do it myself، یعنی I ته واپس امفسایز کوي په هغې باندې، هغې ته اشاره کوي. ریلیټیو پروناونز it is used to add more information to a sentence. د سنټنس سره نور انفارمیشن ایډ کولو دپاره دا پروناون استعمالیږي. who, which, that, whom او whose. دا د ایگزامپلز دي. دا په سنټنس کې موږ داسې استعمالولی شو چې the person whom I had a dinner with. هغه کس چې هغه سره ما مطلب ډینر کړی و. دا شانتي demonstrative pronoun it is used to demonstrate. It will points to a noun. دا به یو noun ته اشاره کوي او د demonstration دپاره به استعمالیږي، لکه this, that, these, those. لکه example لکه زه یم چې دا this is my marker. نو دا مارکر یو noun دی، هغې ته ما points back وکړو، نو په this باندې مې وکړو. نو دا this چې کوم دی دا زما سره demonstrative pronoun دی. بیا indefinite pronoun لرازو. it does not refer to any other word directly. دا directly یو word ته refer نه کوي بلکې عام خبره کوي، لکه all, some, few etc. دا د examples دي. interrogative pronouns د دې د name نه suggest کېږي چې دا question کوي زموږ نه. دا WH family والا ټکي چې کوم دي دا ټول په دې کې شامل دي، لکه who, whose, what, which, whom. like what is your name, who are you. دا ټول همیشه کوېسچن کوي، او چې کله دا په سټارټ کې راشي نو موږ په هغه سنټنس کې کوېسچن مارک کوو په لاست کې. هوپس چې تاسو په دې باندې پوه شوي یې. اف any question تاسو خپل په کمنټس کې هغه کوېسچن کولی شئ through printerpedia. thank you.